سلامونه شین لکه باغونه یخ لکه بادونه په هوا لکه جازونه پټ لکه لالونه خواږه لکه امونه روان لکه سندونه ټرک د ټیرون لکه غټ غټ سلامونه قبول کړه زه محمد عاطف د جمعې په ورځ د شپې لس نی بجې بیا ستاسو وړاندې پروګرام څنګه چل دی کې او څنګه چل دی چې دی که نه ډېر مزدار چل دی تھینک یو مرزا صاحب او منظور صاحب تھینک یو ویری مچ او دین الله موږ سره حمزه صاحب دی موږ سره فواد صاحب دی موږ سره سدا بہار صاحب دے ٹول صاحبان ماں سر اور ٹرانسمیشن کے سرا ارسلان صاحب دئی موسٹ پرابلی علی بسی اور ساجد بھائی دا مرگر بھائی چکم ماں تے آدھی موسٹ پرابلی دا بھائی سر ڈیر استاد ٹور ڈیر ڈیر امن استاد ٹور ڈیر ڈیر سے مبارک تھینک یو ادا کروں دے نو ڈاؤٹ کہ تاؤ ٹور تو تنخواہ ملاوی کہ خوش دل لکه تنخواه یو طرف ته خو انسانیت هم یو شعر چې هغه ګرځکي دنیا کې هغه په څه بیسټ ته هغه د یو بل ته شکریا او معافی باندې تھینک یو اینڈ سوری از دا وے وی شوډ لیو اور لایف نو نن به زه په تھینک یو په سوری خبره کوم نن به زه د خپل پلاران نه او زموږ څونه مشران دي د هغوی نه به زه تا تپوس کوم چې تاسو د خپل بچو نه څو ځل معافي غوښتې ده تاسو خپل بچو نه دا تمه ساتئ چې ما نه معافي غواړي تاسو بے ادب دے او آیا تاسو با ادب پیرنٹس ہے تاسو خپل بچو تا بچو نہ معافی غوښتې ده که چرته مو ورته غلطه خبره کړې سخته خبره مو ورته کړې ده یو خو هغه دا وایي که نه چې ماشوم ته ووایي ډېر خراب لکه د خر غونتا او بیا ځان ته رانږدې کې نو ته یې جوړې دا نه معافی سم تھنګ ایل چې ته خپل ایګو خپل انا خپل دن نہ انسان کی ہر انسان کی دن نہ سے وہ خاص قسم تکبر ہوئی جو خاص قسم یو غر ہوئی اور خاص قسم یو اچتواری اگر تو مات کے اور خپل بچی تواز کے لوروی کے زوی اگر تو وہ بچے دستانہ معافی پاڑم او ز غلط و مت ٹک ہوئے پلیز ماں معاف چتا خپل بچی سے ادا کا حرکت کڑی دا کاروائی دی و سر کڑی دا سبق دی و تو کھولی نو بیا دا غنه ته دا تمو ساده چې هغه بستانه معافی غواړي تاسو ته بل ادب مظاهره وکي دا ادب مظاهره خو لکه چې هغه ادب وګوري کنه تور ته په کتاب کې او په خلوی چې باده بشه او په خپل تا کې دور په ادب نه نو هغه بس ادب تاسو ته خي پروګرام سٹارټ ته خبرې ډیری نه کو خبرو باندې سړې ډیرو خبرو نه غلطیان انسان نه کیږي مونږ به زو خپل اولنی سونګ طرف ته زم کړ چې نن فرست ټریک دی حمزه باغ مونږ ته پلی کوي سدا بهر ټریک ریډي دی اوکے جی راجے جی اور خپل فرسٹ ٹریک رے جی دادی جی ڈیرا مہربانی شیراز بھائی منگ سر پلائن باندھ زما ڈیر خمر گرے رے شیراز جان او منگا پلائن نو میں چی گانا خون واخلم مویز جان زمنگا ما زما لک یو گور یو دودری کی سم شزونی یو ویچ دستا سو یو ستاسو کولیگ وی یو ستاسو مرگری وی بیا ستاسو جوخ مرگری وی بیا یو ستاسو مرگری مرگری وی چلا کہ یو لائک سنگ زما یو سو مرگری دی کی یو جان دے یو گرینی دے یو فضلو دے یو جانی دے یو زبیر جان دے داس زما یو سو مرگرو گروپ تے کہ جدا غ مرگری زما جدا غ مرگری مرگری نی لائک اوئی کنا بس مڑا ډېر ښه جوخ تیارانه چې ورته نو مویز هغی کې دی خو دا زموږ خوش قسمتی ده چې مویز ډېر ښه آواز دی ډېر ښه سنگر دی او یو ډېر خوږ انسان دی نو د مویز دا گانا چې دا نن نه داسې یو څلور کاله به کېږي آی ګیس که درې به کېږي مویز دا گانا مونږه ناستو د مویز په کور کې نو مویز او ارشو نو دا هغه یو ټون شورو کو دا پلګینګ فنګر پیکینګ او مویز او سره بادشاہی شورو کا هغه داسې لږ لو نوٹس کې وا لیټر آن دی بیا خکړه هغه او بیا هغه له مونږه آڈیو جوړه کړه اٹ ټوک سکس منتھس اور سم تھنګ چې دې آڈیو جوړ شي کال دے اوکے جی السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه حال دی بھائی جان خیر دے جوړ ہے خیر تکڑے خوشحال ہے ډیر مہربانی سو خبری کوي د کم علاقې نه روجی اکبر خان خبری کوم د کراچۍ نه اکبر خان صاحب څه حالات دي
خیر دے شکر دے تال سنگ ہے جوڑے خیر کلی والا اکبر خان سے زدا خلق نن تا پوس کو ما چے تاسو کم خلق چے پلاران دیا مشران رون دی دا غی ٹولو نا چے تاسو چرتا د خپل بچو نے د خپل کشران رون نا یا خویند نا معافی غختی دا ک چرتا مسقل لکه انسان دے کنا دا خو سوک نشی ویلے چے پلار نشی غلطی دے یا مور نشی غلطی دے مور و پلار خم زیاتے ظلم کولی شی غلط خبر کولی شی خپل بچو تا میں زب خلق نہ دا تا پوس کو مچ آیا تاسو چر تخپل بچو نہ یا خپل ورار نہ یا خپل کشر رور نہ معافی غخت دا اسی پراپر معافی چ یس سر واو زبردست یار زبر تاسو بچشتے یس سر ز چ کلا کو تا لاشم گنا جی جی زیادہ نہ کو چ دوی دی کوڑ دی سلام پیو چو صحیح دا جی سلام خوبیل شیر معافی خوبیل شیر کا معافی معافی لگا مثال تو کو باہر نہ غصہ راغل او کور کے دی پ بچی با نے خپل غصہ او کلا جی او بیا تا تا خپتی چ زیاتے میو کو غزان دش پہ لے گڑی جی دے او ما تا سوئی دا خر بچے ہاں دا دا منا واڑ نو سنگ جی گور وہی نے سخت خبر کی دی شی گور دا دا زنه منم کنا لگا چی دا دا منلو خبر دا نه چی او سڑی وی چی ما چر تا کور کی نہ معشوم والے نہ تا کارشے منم او سر زیاتے کڑے دا کی دی نه شی ایٹ ٹائمز مونگا او کو مونگا کار خو پخپل دے دے کار کو سکول خو کله بچے نہ جائے کار کی انسان کار کو تکائی صحیح او دغا دا والو ٹکول کار نہ کو پدے وانی معشوم خرابی بگڑاوی ہو لگا زما خو مطلب دا خبر مقصد دا چھ ہمیشہ خو لگا یو غلط سوچ جوڑ دے کول کھڑے خا خا ورتا ایکسکیوز کو نہ یو سوچ غلط جوڑ دے گا نا اگر سوچ دا دے چھ دا پلاران نہ غلطی نہ کی ذکر چاغا پلاران دی غلطی با ہمیشہ دا بچوں نے کی ذکر چاغا بچی دی چونکہ دا خبر زنا من مدا غلط رضا کہ ڈیر شیزو نے دی پلاران پخپل بچوں پوس گئی لگے وہ بچے مثال یو بچے ہوئی چی داجی یا بابا یا ابو یا ماما یا تایا یا کاکا دا شی نہ دے خدا خدے پلارو تی چپ جا تس پس دانا دے خدا خدے زد پوئے گا مت پس پوئے گے نو دا زد دے تم ناجائز ہے مل لکا چی دا شیطاو کو تا پی پخ پل خوخ ہے شیوا غستو یہودی کڑو پی نو بات کی آخو استاو من الزا کہ آغا استا کور کی اسی گی استا نا جسم کی اڑو کی دے پا او کی ریشی چی پا اکل کی لگ کم وی نو آخو استاو من الزا اٹلیس بات کی بیاد اگر پلار تے آرور تے آمور تے آنکت تے آتر تے دا احساس پکار دے چیارا ما ہو دے معشوم خواہش مطابق نہ کچھ دس وختل اوزان نہ میں او شے جوڑ کو میں چے کالرم نہ لاڑو دا کہ خبر بریک تر اگلا نو راضی چے بریک لا لاڑ شو بیا رازو جی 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 ویلکم بیک او ڈیر مزدار بریک او ڈیر سرو کو دے بریک اللہ دے دا سی بریکو نہ بیا بیا راولی تا کمرشل نہ ڈگ بری کو نہ او زپ خوشحالے گا مچ اللہ زم بانی دا سے رحم کی ہاں نو منگا خبر دا ادب او دا آداب کا والا ادب او آداب سے تو ہوئی ادب و آداب دے تو ہوئی چی مشر دا کشر عزت کی نو بیا کشر و دا مشر عزت کی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جناب سو خبری کوئے دا کم علاقے نا نصیر خان خبری کوم جی پر دیر نا نصیر خان دا کم زینا اپر دیرو اپر دیر دا کم کلی زینا دے کال کڑے دے یار کمرات کم جی کمراتو کمرات وا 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 کمرات خود دیر آلا زی دے یار منگا تلیو یو افتا کیمپنگ مو کڑے دے خجی خان بسل ترانا زڑا پاتی دے نو روڈ سنگو جی روڈو یار روڈ ٹک نہ ہو منگا لگا مزے ہم دا ویلڈرنیس ہو دا مدر نیچر لچ نزدے ورشے کا نا
نو مزم داغ خراب روڈ وا مزم داغ کڈو و ڈولار وا لگا دے دے سرو کو دے تا چھ کم سڑے زی نو آغا واقعی دا قدرت سر امینے والا سڑے دے آو جی آو بالکل آو نو ما اوڑے رہن جو آئے کرو جی جی اے منگا خو بگی خپای مساپر یو بگی تازو دا کم زی خاص منگا خو دا والی والی دا کم زی والی تیمرکی نمخ کی والی والی آو جی آو ہاں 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 کلکوٹ کی نو سر ڈیوٹی مو دا پولیس کی ما پولیس سٹیشن کلکوٹ ہاں نو سادہ سڑیا ہاں جی استاد ستال تا کم دا سی دیاڑی مزدوری کی خو وردی واچے ہو بس ٹوپک گاڑی تا کی رستا دا گا ڈیوٹی دی کیم تا تنگے یہ رئی سمجھتا جی سب سکو تو راز ناستے جرم مرم سلطن شنشتا واچی تنگ سکن شکر نو باسے تت خواہ تو خام خواہی چی دل تا غل و غدو شوروشی و مڑے جو جمدے شوروشی ہاں آو جی آو بالگرم خودے دی دینار سڑے ساتھی خودے دیو کہ جی تاسو دون اوزگار شے چی آخر ہے کی تاسو بس کرکٹ کوئے ہلو دعاگانی کوئے جی نو آو خودے دی تاسو لدا سے دا اوزگار اوزگار پولیس والا میں خوخی چی اگر علاقہ کی جنگ جگڑی نہیں آو جی بالکل جی پورا من علاقہ دا پورا من او واده دے کڑے دے واده خمی کڑے دے جی آو بچی مچی دشتے سلور بچی میں دیجی ہاں نو نن تا خبر ہے پس باس کم آو جی آو دا عدب او دا گا زنگ مشران چی دی کنا دا خپل کشران نا عدب غواڑی خو پا خپل آگے کشران سر دا عدب مظاہرہ نا کی اول پا وڑا وڑا خبر ہے وہی پارا خبر ہے بیزتا کی کہ غلطی دا مشری بیام کشر بیزتی کی گی آگو غلطی دا کشری نو بیا خو دا آگا شامت را غلے دے نو سنگ با دا زیم لکا زنگا مشران تا پکار دا چی دا کشر غلطی دا آگی ہے و کشر ورطوی نو پکار آگا خپل کشر نو بیا معافی و غواڑی جی بالکل لکا معافی معافی غختل بانی خود چاہ عزت نہ کمی گی کہ نہ کمی گی نہ کمی گی جی آو خود رسول گفت تے کہ نا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی چی کم جی سڑی معافی غختہ زبا زما رب باغل عزت ورکی آو جی نو پکار دا چی مونگا خپل بچون معافی غواڑو کو مونگا اگیو سا زیادتے کڑی یاد آغا سا خبروں دا آغا کڑی نو دا اس آو جی استاد سو خبرم آورے دا جی چی داگوی چلاوی دغه ته پسند ته وګور چې غوی سقواری چې موږ تاغه ویلې بلکوم اگزیکټلی او جی اچ ویلکم لکه مطلب بینګ ا مشر زنګ ددا احساس پکار دے چستانه زوی ټوپک غواړي یا د نتور غواړي نو ډیفینیټلی دا غلط دی خو کاغستانه بیٹ غواړي کاغستانه بال غواړي کاغستانه کتاب غواړي کاغستانه بوٹے غواړي جی بابا مال دا بوٹے راوړه گملہ کی تو وردا غراوړه یا ما سپورټس بوټ والا بوٹ واخلا جامع واخلا پیزار واخلا خوراک سے شی یاد کی ڈزنٹ میٹر اگر پکار ہے تاسو دا غدا رائے قدر ہو کہ اگر وہ چیز ڈاکٹر نہ جوڑے گم تے نشی جوڑو لے پزور تا پزور ڈاکٹر جوڑ کو امدا سے ڈاکٹر بتی جوڑی کی چنن دا پاک کم ڈاکٹراں نو چنن دا پاکستان ڈک تے چدی صرف دل اناستی چ تال ستن و یو خپل اکاؤنٹ ڈک کی جی جی بالکل نو پزور ڈاکٹر جوڑول او پزور انجینئر جوڑول ام دغه نقصانات چې پل به غرزی کې او سړې به مري نور بچا ته سه پیغام دعا کلام بچو سه مینه محبت بس جو نما دې دور او لارم صدا پیغام دې چې ماشوم سکم شي خوښ شي او هغه غلط نه چې هغه ته ویلي بلکې او دغه پسند وکي صحیح او کو ماشوم غلطی نه کړي او تاسو په د خپل غصه د لاسه غصه ورته وکړه نو خامخا دې معافي غواړې باد کې اوسره کینې بالکل بالکل معافي غواړې زستانه بالکل معافي غواړم غلطي زما وته نه وي غلط زه غلط وم او ما معاف کا او زه واست ډېر مشکور یم نو بچې بم شرمنده شي خپل پلار مخ ته چې ما نه پلار معافي غواړې نو هغه سره بسو شي هغه سره بداو شي چې ماشوم ما نیکسټ ټایم اډو غلطي کینې چې مړه ما نه زما پلار او زه معافي غوښتنه جی ډیر مهرباني ستاسو دا کال کول جانانا جی کومراک ته هر کله ویم خیر وخت راتلی شي جی ټیک دی جی ستاسو نوم ثنا الله نصیر خان نصیر خان نصیر خان دا کومراټ غاخیره چوکې چې دا جمعات نه بعد چې دا غلط تاسو
نه هغه نه راحت یوزی دی خو یو دی خو یو دی خو آباد دی خو بازار کې راځي یو خود کومراټ هغه کومراټ ته چیزینو غټ جماعت راځي لرګو والا نه هغه ته پاس هغه ته بار کیلومتر پاس راځم دی نه نه دی خو یو دا هغه نه پس راځي که دا هغه نه وړاندې دی خو یو دی خو یو کومراټ سیټ نه دی دیر سیټ شرکت سیټ اوس ته دی خو یو نو اوس په دی خو غو ټی وی کې پته نه دی خو غ دی خو دا کومراټ ته ځي کنه ورسېدم د دیر سایټ ته تاسو هغه جمعه دیر سایټ ته لکه کومراټ جمعه ته تقریبا 12 کیلومتر لار ده صحیح بند نصیر خان خوده کارونه دی که چرته نصیبا و در چکر شو زړه خو می ډیر کیږي خو چونګه د دفتر مصروفیات تی بال بچی مور پلاری خزه بچی او د رزق معاملې دی نو د خوده نه سوال کو چې خوده را لوس را کی چې در شو ما خو ګرځېدل ډېر خوښ دي زما د ژوند یو مقصد دی چې زه ښه ډېر وګرځم جی جی چې کله هم تاسو دیر ته این شوئ ګرانو په کوم پاټک او په کوم ځای کې تاسو تپوس کوئ نصیر خان ایس آی نصیر خان ایس آی به زه تپوس وکړم جی بس دغه تپوس وکړئ دی ډیوټي چرته نو تاسو به ووایئ چې دا په کومراټ کې دی یا تل کې دی یا په کلکوټ کې دی ٹھیک ده جی نصیر خان ایس آی به زه تپوس وکړم او چې چرته هم میرانه خلاص نه نصیر خانه دیر مہربانی جی اللہ دے خوشحال ساتھا اور اللہ دے خلرا اور بس سوک میں پر عذاب و پلارا کسا کہ خلکان راضی چکر لا نو اغی خپل لک سر پاٹ بجاوئی نو پر دیر مہ پا عذاب و اغی خپل چکر تا پرے دے زکا چے مونگا با مستا سر نہ خراب ہو مونگا بتا ستا مزدار سندر ہو لگو راضی چی وارو دا مزدار سندر نصیر خان ستا دا پارا اور سپیشلی دا کمرات خلکو دا پارا دا جی د رحیم شاہ گانا وا چې نور پوئٹری پکې چې سمرم و خدا یو لائن پکې یو شپږ سوه ځل وویلې شو هغه د داوجان صاحب خبرې او 14,000 کالونه مونږ ته په انتظار دي او لائن بیزی دی نو زه به ستا لارې ته ګورم او څنګه چل دی تاسو زما لارې ته ګورئ او څنګه چل د یو بل لارو ته ګورئ او رحیم شاہ صاحب بس مونږ به ستا لارې ته ګورو او ترته راشه کنه زمونږ دفتر ته چې ګبو لګو کالر دی مونږ سره السلام علیکم جی وعلیکم السلام جناب څوک خبرې کوئ د کوم علاقې نه نور محمد خبرې کوم له کوټې نه نور محمد صاحب په خیر جوړ تشه خوشحاله څرنګې الحمدللہ ته جوړې ته به ته برابر شم شم نور مو نور صاحب زما مرګره دے شیراز اغم کوټا کې دی ښا او بالکل هغه اوس درغلې دے منګل پورز به واپس راځي نو بس خسر کې به یل تیار کوټا دا زما په دنیا کې سچ وړو کې راولې شو هم زما ارمانونو د ورکوټوالی کې زما درې ځنه قتل ارمانو افغانستان کویټا او کراچی افغانستان خو می نظر نه وتل خو کویټا لا پړه کې پراته ده خدای دې داغه وخت نه راولي چې زماړ نه کویټا موزي ځکه چې زه کویټا ته راتلل غواړم خدای را باندې تر اوسه ونه کته خدای خبر چې ولې دی کې به د خدای سراز موجود وي نو نور صاحب وایه کنه زما پروګرام تاسو خبرې څه کیسه روانه ده او بالکل الله پاک دی اول تا کوټی تراولی او کوټی ډیر ښه موسم دا موږ ته خدمت وکړو امين او بل څه دا ستا په کوم چې ټاپک ته بغز ما سر خلاص تا ادا پالا نو سبا ویل غواړې تاسو اوس به موږ دا ویل غواړو موږ کوم مسیران دي نه جی جی نو اغه مطلب کشران سره برابر نه دی مطلب کوم څه دی سیستم چلیږي نه مطلب کوم کار ایزه پستر ګ ډیر نه ګوري ډیر سختی کوي کشران سره دا زونګه مشران کنه او کنه بیا زموږ پښتانه ها او خبردار چې سختی کوي او او خپل غصه په تا باندې وباسي او غلطي به ستایم نو بیا د نه معافي هم نه غواړي او دا چې ته بیا را لوی شې ته دا زده کړې چې ښه دا مشران مشري خو داسې کېږي چې خپل غلط ته به ټیک وي او د بل ټیک ته به غلط وي
او بالکل د دې د مایند سیټ دی چې وای مطلب موږ له وړکی والی نه کاروبار کو او مطلب موږ دا کاروبار داس کاروبار کړي سختې په موږ تیرې سوي دی اوس دا کاروبار تاسو وکي تاسو وکي مطلب کوم جی کوم کار دا نه هغه کار دی دومره نه کوي لکه په موږ سي کوي بس ولی خو ته کشرې کشرې په کار د چې تاسو خوند والی د ژوند نه هغوی وسیم سر یې خوړلی دی بس پیسو ته کار ویلی هغوی په کار دی چې پیسې وګټي او ته ته خوند والی نو ستا د خوند هغه عمر دوی په کار تیر کړي نو چې بیا د ستا نه خوند نه ژوند نه تلي نو بیا ته څه کوې د هغوی په شان شې نو چې ته بیا خپل کشر ته ګورې چې هغه ژوند نه خوند لي نو ستا ورته داسې په دې مذهب تیاره شي بس نو الله دې هر مسلمان ته هدایت وکړي نو هر انسان له خدای هدایت ورکړي او مسلمان له خدای صحیح هدایت ورکړي چې بیا دنیا غا یو کس یو کیسه وا کنه یو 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 خزا وا غیر مسلم وا او ناغه یو مسلمان سره واده کو نو هغه مسلمان ورته چې ما سره واده کینو مسلمانه کیږي بنو هغه ته د مسلمانه چل ولو خولو هغه سټڈی مړی وکړه نو هغه مسلمان شو چې هغه مسلمان شو نو هغه پاکستان ته راوست خپل وطن ته یا چې کم ملک یم غونګه پاکستان یاد کو چل تر اورسیدا نو هغه چې سورز تیری کې نو خپل خاون ته خزه وی ته دا خپل مور پلار او ورونه خویندې مسلمانان که کنه صرف د زه مسلمان کړم نو په خبره ته ونه رسېدې جوړې بس زکه مزه ونه کړه نو اوس به یوه ګانه راته ولګوې مې ورځ ده او په فیکټری کې تنا یوازې ناست یم ډېر دقت مې کړی ده بالکل صدا بهار مونږ سره ګانه ده که بریک دی بریک ته مونږ یو دمې طرف ته ځو دمې نه پس چې راوځو نو زه به د نور روړ ته یو ښکلې غونته سندر ولګوم جی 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 سدا بار لگ پا آرام کیوں آئے ظالم تو جوڑ جاس ٹیک آف کی کہ بس سیکنڈ بس لیٹ شما کا نا لگ بھگ خاموش شکل زما خلق گوری بس گیوں وہ سدا بار تھے جوڑ جاس ڈوبی گی اس مسئلے نشتے آن ایئر راغ لما کیوں جی ویلکم بیک آفٹر بریک ہاں اس بمگ زو یو کل گنتا ٹریک طرف تھا سندری طرف تھا بزو او دا سندر واوره او بیا به سندر نه پس راځو نو بیا به موږ نور باس کو صدا بار اوفو د کائنات سره ډیر زیاتې وشو دی گا دا فرسٹ ټایم دا سانګ ما ډیر په غور سره وکتو چې دی کی دیس او ځکه چې دا زموږ پخوا پکار دی چې دا شی بیا شروع شي او یو کامران صاحب زموږ مشر صاحب چې ورته وایو مونږه هغوی دا مشر ټکی ډیر خوښ دی د پښتو چې کوم ادب دی د پښتو لیټریچر کې او پکار دی چې مونږ دا ورډ مشهور کړو په ټول نیشن کې ایون پنجابیان خپل مشرانو ته مشر وایي سندیان او بلوچیان او هر سړی خپل مشر ته مشر وایي نو هغوی نو دا ګانه ما داسې په هغوی دا کمپټیشن کو نو هغوی کې دا یو سندر نن ما غور سره وکتو نو عجز کائنات پا کیم دا سی پاتی شوا میں جب ان زوان بوت لو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ جناب سو خبری کوئی دا کم علاقے نا زب بختیانر خبری کوم دا شانگلی او دا سپین غر دا سکڑونا بخت سے پا خیر خودے دیو خل را و خودے دی خوشحال ساتا سا حالات دی ایروره واوره شي ده هر طرف ته واوره پرته ده او په کور کې دننه ناست یو ټول کشران مشران رونه همزولي ستا پروګرام ګورو اوهو دا زما خوشحاله یو دا زما دپاره ډېر د فخر خبره ډېر د ویاړ خبره ده چې داسې ښکلي خلک زما د سرنامې ته ناست دي او زما د ګډې وډې خبرې اوري هغه په تا ډېر مین دی په تا باندې ستا پروګرام خصوصي ګوري څوک جی کشرے رور می جی بس اللہ دی پاغه مین شي چې زما سره مینا کوي اختر گل می دی مونږ ته د مینې نصیب گل وې گل سے پتا مونی بللا مین د تا پروگرام خصوصي ګوري دا سه یار گل سے والله دی خلارانو زغه غچا تکل کله مې زغه د خپل
د خپل مور پلار بم نیم خوښ د خپل ښځو بچو بم نیم نه نه ستاسو خو تاسو پروګرام ته مونږ خصوصي کینو تاسو د اواز تاسو د خبرې او د خونه او بهر خو صرف انګټې سره کړله بخارا او خبله اور بلیږي او ډېر خوند کوي ډېره مهرباني کاش کې زه دې ټیم ستاسو سره ناست وې او ما ستاسو سره نیخ په نیغه گپ شپ لګولې بجای د دې نری نری واره وریږي او د نغری غاړې دراشه بس صرف تاسو کمې دې بس جی د نصیبې خبره د ما په وختیم نصیر خان ته وې مې د نصیبې خبره چې زما په وس کې وې که نه نو زه خو کېناستم نه زما په وس کې چې وې زه به کېناستې نه اول به مې دا ټول خپل وطن ګوټ په ګوټ چاڼ کړی وې او داسې به مې لټولی وې داسې به مې الله پاک دې تاسو خوشحاله ساتي الله پاک دې تاسو ځوانۍ کې برکت واچوي آمین او مونږ به تاسو ته ډېرې ډېرې دعاګانې کوو ستاسو اواز چې دی دا به مونږ ډېر زیات ښه لګي بس دې الله دې ستاسو نو زه څه ووایم مزار ته سیم زما هغه چېرته څوک داسې تعریف نه کوي نو چې څوک وکړي نو زه داسې نه پوهېږم چې زه کم خوا وګورم نه تاسو خو ډېر زیات ډېر زیات مونږ په تاسو باندې ډېرې زیات مینې وو زما کشری ورو خصوصي او یو زما ملګری دی هغه په تاسو خصوصي نو د اخترګل سره مې اخترګل سره به خبرې څنګه وکړم جی ورکم ولا نو ورکې کنه یار یو سړی یو سړی زما سره دونه مینه کوي او دونه لږه فاصله کې دی چې زه ورسره خبرې وکړم نو ولې ورسره نه کوم یار السلام علیکم بخیر اختر صاحب اخترګل څنګه خیر دی تاسو ښه الحمدلله اخترګل صاحب ته څه کار کې سوم سبق وې او جی زه په لسم جمعات کې سبق وایم په لسم جمعات کې او جی ها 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 او څه را دی دي دي بس را دی خو می ډیر زیات دي الله پاک دې رحم وکړي نو یو خو راته وای کنه کې دې چې زما یو خبر استا مخه اسانه کی روانه کی نو حالن ساتي خو مونږ د چې د لرننګ پروسس کی نو لا اندازه مې لګینو نو سو پلان خو بدی چې کاروباری به جوړېږم ډاکټر به جوړېږم انجینیر به جوړېږم پایلټ به جوړېږم آرټیسټ به جوړېږم او بینکر به جوړېږم سب جوړېږم سب وستا زړه کې خو یم چې او غټ بزنسمن جوړ شو او خټه پیسې مې وګټه ها او درته دلته دوه خبرې کوم جی خو بزنسمن جوړېدو د پاره د تعلیم ډېر ضروري دی ایم بی ای او کته په لګ د ارسنه خبر شه د خو بزنسمن جوړېدو د پاره ټول ناول نه شه سد چې ته ډېر زیات ایماندار اے ستا ایمانداری به خوده ته اسمان سر ته رسی حضرت عثمان غنی نه خو بزنسمن سوک نو خو دغه کامیابی او دغه ایمانداری او دویمه خبره چې دینم زیاده ضروري خبره ده انشاء الله ا د دینم ضروري خبره ده چې د پیسې نه د پیسې دا زمام ډیره زیاته خوخه و اوس میم خوخه د خوس می داسې نه د خوخه چې څنګه می په خوا خوخه و زګه دا شی ما وخت سره زده کو چې پیسې ضرورت ته بد د ضرورت هغه پیسې د خدای نه غواړه چې خدای پاک څومره زما ضرورت ته او دومره لرا کې کد بلم چا ضرورت یې زو سره مرسته وکما د تاسو نه زو کې او تاسو کول غواړم جی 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 دا ته اوس مې چې تاسو دې مقام ته څنګه رسیدلی چې نن تاسو په ټیم باندې ناست ما دا څه مقام دی دا خو ته اسلام آباد ته راشه زه به د ځان سره په شو کې کینم بس دی نه مړه او دا خو هېڅ خبره نه ده مړه مقام خو هغه دی چې ته خدای ته ورسې جی دا هېڅ مقامونه هم نه دی ویم چې د ملک وزیر اعظم شه دا هم هېڅ مقام نه دی چې خدای دې وپېژندو خدای سره د مینه شو خدای ته ورنږدې شوې اصل مقام دا دی د خدای ته رسېدو لاره څه ده د انسانانو په یو انسان چې دنه خفه نه شي د چا زړه زار نه کې چا سره دوکه ونه کې چا پسې بنیتی ونه کې چا ته کند ونه کنه چا ته زړه د پیسې لالچ داسې لالچ دی چې پیسه زیاته ګټي انسان لالچي شي بیا څه کوي هغه دا نه ګوري چې د چا سر مې والو د چا خپه مې والو بچې بالکل بالکل صحیح خبر کوي تاسو نو مطلب
اصل مقام هغه د مړه دا تراشه دا مې سره واده د تکلم اسلام آباد ته راغلی په ګوګل باندې زموږ د دفتر آفس ایڈریس پروت تراشه په ګیټ وای د عاطف میلمه هم کلی نه راغلی نو زه به تا خپل چې کوم پروګرام کې وی زه به دې پکې ازه میلمه کې نوم چې دی دا هغه دنیا نه راغلی ماله دا مې سره واده ده خپل ځان خیال ساته بچی ګلا او اجازت به غواړو د دمې دپاره د پروګرام نه دماغ لو بیا راځو کم بیک راغلو دمې نه بعد وختي ډېر مزدار اخترګل صاحب خبرې کولې مونږ سره او د هغې خبرو نه ماته یو احساس وشو چې لکه زمونږ د هغه نه مخکې نور کال کړی و د کویټانه او دا دواړه خبرې زه یو بل سره لیټ کوم زمونږ د ژوند مقصد سي زمونږ د بچو دپاره د الکانو دپاره دای چې په دیو د پیسو ګټلو مشینان جوړ شي او جنۍ دپاره سي چې په دا پیغله شي او یو ښځې کې ور دننه کړم بس ښځې څه ته وایي لکه واده یې کړم بچ یو ښه کورنۍ بس د عزت کورنۍ خدای دې وکړي زما د لور او زما د خور دی هلته د دو روپو عزت نه وي خو چې هغې په علاقه کې د هغې کور عزت وي نور دا پروای نشته چې هغه هلته کې د څنګه ژوند تېروي نو دا ډېر داسې یو الارمنګ خبرې دي یاره دا خدای دې خیر کړي نو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جناب څوک خبرې کوئ د کوم علاقې نه ملتان ته بولی دی طارق شاه بولی دی ملتان دا ملتان نه طارق شاه صاحب تاسو یې د کوم ځای طارق صاحب خو پښتونیسته راغلی دی پښتونیسته دی پښتونیسته دی خو اردو کی خبرې کوو جی اردو میں بات کریں ہاں اردو میں بات کریں تو پشتو سمجھ آتی ہے آپ کو کہ نہیں جی پشتو بہت سمجھ آتی ہے بول نہیں سکتے بول نہیں سکتا میں اچھا یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے اور بہت خوشی کی بات ہے کہ ہمارے پشتو ریجنل چینل میں آپ جیسے ایک مشہر نے ہمیں کال کیے جی جی مجھے بہت اچھا چینل چاہیے آپ کا نا جی میں بڑی شوق سے سنتا ہوں آپ کو پروگرام بہت شکریہ اللہ آپ کو خوش رکھے اور آپ ہیں ملتان کے ویسے جی ملتان کے لیے آپ پنجابی سپیکنگ ہیں نہیں سرائیکی بیسیکلی میں میاں والی سائڈ کا ہوں سرائیکی بول سپیکنگ جی بیسیکلی میں میاں والی سائڈ کا ہوں اور سرائیکی سپیکنگ سرائیکی سپیکنگ بہت اچھی بات ہے میاں والی میں ہمارے پشتوں میں جو ہمارے بڑے ہوتے ہیں انہیں ہم مشر کہتے ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں میاں والی میں بڑے کو ہم کہتے ہیں ویسے تو ہمارے وہ ملک کہلاتے ہیں یا پھر خان کہلاتے ہیں نہیں دیکھیں جیسے اردو میں بزرگ کہتے ہیں بزرگو اچھا اچھا ایسے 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 ہماری پشتوں میں مشر کہتے ہیں پخیر مشرا جی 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 تو آپ کی سرائیکی میں کیا کہتے ہیں ہمارے ہم بابا جی کہتے ہیں بابا جی جی بابا جی چلیں بہت اچھا ہے اللہ کرے مگر ویسے یہ لفظ جو ہے نا مشر اس کو آپ جتنا پھیلا سکتے ہیں سرائیکی میں بھی لوگوں کو آپ جو آپ سے بڑا اس کو مشر کہہ کے بلائیں وہ پوچھے کیا ہے تو آپ کہیں کہ میں خیبر ٹی وی میں میرا ایک دوست ہے اور وہ ادھر پروگرام کرتا ہے تو اس نے مجھے کہا کہ اپنے بڑوں کو مشر کہا کریں صحیح نام زما عاطف اچھا مجھے نا یہ مشوق سلطانہ اور زرسانگا کی کہانی اچھے لگتی ہیں اگر کوئی آپ کے پاس ہیں تو اگر اس کا لگا دیں زرسانگا یا مشوق سلطانہ کے آج تو میں پرومس نہیں کر سکتا مگر نیکسٹ ویک انشاءاللہ میں یہ گانا ان میں سے زرسانگا یا مشوق سلطانہ کا کوئی بھی گانا میں لا کے آپ کے لپ لیے کر دوں گا جی میں کافی عرصہ 92 کی بات ہے میں نے ایجوکیشن مکمل کی نا تو میں اس ٹائم ایک ادارے میں تھا تو اس ٹائم افغانستان کی ایک تھی گلوکارہ تو وہ اس نے پشتو گانا گایا تھا مجھے کابل کی ہوائیں اچھی لگتی ہیں اچھا جی مجھے کابل لے چلیں اب میں اس کا نام بھول گیا ہوں وہ دو گانا تھا کون سا گانا تھا جی یہ تھا کہ مجھے کابل لے چلو مجھے کابل کی ہوائیں اچھی لگتی ہیں اب کیا کہہ سکتے ہیں کیونکہ افغانستان بہت ایک فن اگر موسیقی کی بات کی جائے تو افغانستان نے پشتو اور فارسی موسیقی میں جو
کام کیا ہے تو وہ آغا دستائن ایوارڈ دے آغی دیر زیاد تا پختو موسی کہہ دا پارا لیکن دما پا افغانستان کی دما چی کم زما کم آرٹسٹ پخت ہے پرسنلی زا غا ایڈمائر کوم تا روسا پورے آورا ما اخپل بچی باندے ما آورا ما چی دا غم مصر غوگون سر کشی آغا دے ناشناس استاد لیکن دا آغا دا زوانے نوال تا روسا پورے سر سپین شو بڈا شو اس چم دا کما گانا غراشی لکم زڑے ہوئی زیاد تری آغا خپلی نو آغا زڑے شوق سر آورم منگ بزی و سندری طرف تا یو مزیدار ٹریک اور واپس رازو منگ سرو سے چرتا مزے ہائے سل زان وجنے صرف پستر گبائن زان وجنے نو ڈیر شیزوں جی پدی دنیا کی بچا خدمت کا زمائی ڈیر خواگا پوری ارادا او حنیا جان زچی وطا گورم دا زڑا میں دا سی ٹکور کی گی او چی دا سی وطا گورم دا سی میں پی دا خپل رور مین ام آتی گی او جا سی او خان دی دا سی دا دنیا رو خان کی حنیا جان خجی مونگ سر او کالر دے السلام علیکم جی سلام سر څنګه له خیر جی خیر ټک ټاک جناب سو خبري کوي د کوم علاقې نه خادم حسین د بونیر نه خادم حسین خادم حسین صاحب دارا ته وای چې مونیر بونیری پیژنې بالکل ډیر ښه پیژنم مو موږ سره خواته چلے دی او اته را کرتا سوې د غنی بونیر کې زموږ یو یارم پیدا شوی دی مونیر بونیری دی نو بس منیر بنیر خوا کی زما ڈیر زما طرف نہ زما زڑن آغا ما تا جو خیار دے داغا داغ دا دنیا پاغا خلق مین وی زکا چی زما سر یو ملاقات شوی وزت خوزیدہ لینے مکو خودش تا چی زور تا یاد یا موکو نبا یام یاد خو زما دا پارا دیر دا عزت و د منزلت پما باندې بس پما ګران سړی دی ځکه چې صحیح مزدار پختون دی ساده سړی دی او صفا مجلس کی صفا مجلس کی خودشته ماته ډیره غیا نه واچول عزت نه خوځې دا ماغه بس خوشا کی غړ غړ خلک نو هغه ماته سه غیا وانه چول خو مېزه وخت براشي او بیا به سر زکین هم زبورته مې چې غیا دی راته نه واچولې خو زم خسختو کې وما بس ما یې تاسو به په جندلی نه یزګه بس او لکه دام ته ټیک وی چې په جنګلې خپل ته بختیار خټک سیب ناس تو غور ته زما ډیر تعریف وکړو خو بیا مغه بختیار تخ کتل خجی بختیار خټک زما ډیر جا جخت مرګره دی کنه نو لکه او نو هغه ورته ډیر وی چې دا سیدا پتا مین دی خو هغه بس بختیار تخ کتل ماته نه کتل نو او بختیار خپل دنیا کی مست سڑے دے نو بس بیا پا کی زرسانگ ترور ناستا وا بیا پا کی دیر نور دا سے غڑ غڑ خلق راغلل نو بس بیا مونگا سے سادرو سندلو لاؤڑو نو مونگا یرا بس اول تو بیا ماشاءاللہ تا سن دیش گئے چھتا سو خم چھتا خبر خبرو سو گزت کی جو خی عزتی کیا وار جسو خاک لکی چھتا بیا تا سو خم چھتا خاک خوک نکوائی جس ساس نو لکه بس اصل کی گوره زما خپل یو فلسفه دا جوان کنه لکه کو تا سر لکه دا جانس خان چې دی دا ډیر مشهور سندرغاړی دا خودشته چې یو وخت نن ناس یو زه به یم چې یو پنځلس کاله مخکې خبره به دا په دې پېښور کې یو ځای کې یو پروګرام و نو زه لاړم نو دې په ګیټ ولاړو نو زه دننه کېدم د ماره ډېرې دیکې مې کې راکړې او خوا دېخوا زه خودشته ډېر زیات خفه شوم او راووتم او داسې مې اسمان ته وکتل مې خدای پاکه زه خو دې له نه وم تللی چې دې ما له دیکې راکړي او زه خو دې له تللی وم چونږ د پښتنو یو محفل دی او ټول ځوانان روان دي خو زه به هم ورشم او په کار نه وو چې داسې طریقې سره مونږ ټریټ شوی پولیس ولاړ وی نمبر په نمبر یو پرېښودې خو خیر بیا خدای وخت راوستو دې خدای ما ته انټرویو ته کینولو په ریډیو پاکستان کې ما ایف ایم 101 کې جاب کولو نو ما ورته هلته وویم جانس خان خدای راته ګیر کړی خو زماړه دونه بد نه دی چې زه تا نه بڼی وباسم خو در ته به ووایم ما ته یو یاره هغه ما ته نه دی یاد مې تا ته بس یاد دیکه خو ما خوړلې تا خو نه ده خوړلې دیکه خو هغه ته یاد دی چې چا خوړلې چې چا ورکړي هغه ته څه پته وي
خدا ما یو خپل فلسفه دا چې څوک تا نه پیژني کنه نو هغه تا بیزتی نه کی بلکې هغه تا پیژني نه نو هغه چې تا نه پیژني هغه ولې خپل وخت ضایع کی هغه ټایم چې هغه څوک پیژني هغه سره ګپ لګی ډېره بخنی سره کال تاو کو خبرې ټولې ما وکړې او زموږ سره د بریک ټایم راغې نو بریک طرف ته لاړ شو اجازت دی جی ډېره مهرباني راځئ چې زو د دمې طرف ته راځو بیا ګپ لګو جی هر کلے او زل بیا واپس راغلو نو مونگا خبر پا ادب و آداب بانے کولا ادب تچیو معشوم تا دا بچپن نا دا پیسے گٹلو چل خے گانا تا غتا ادب نا شیخو لے کتا معشوم دے بانے راغا کو چیزت تا پیسے گٹل خیمہ وغیر پارا گورے پیسے ہر سڑے با ما غم یو خو حلالی بھی کنا یو حرامی بھی دا دوانه په نصیب بیا غستا کار دته حلال او کو حرامي حضرت علي رضي الله عنه یو کال له یو واقع دا حضرت علي مولا علي رضي الله تعالی عنه یو زل یو زيت روانو نو واقع کې لګون ته سيزونه ذکري شي هغه مان غډوټ شي زینو کو سو دا اس نو هغه یو کس سره اس ودرولو چې دا اس دلته پرېږدم نو ته دې خیال وساته نو زه واپس راځم نو هغه ته اس پرې خو لاړو چې واپس راغې نو هغه اس خو ولاړو خو د هغې اس د پاسه هغه زین نه وي هغه نه و نو مولا علي هغه اس روان کړو چې یاره دا څه کار وشو چې داسې لږ مخکې لاړو یو ځای کې یو کس دکان او هغه سره چې وکتل نو د مولا علي د اس پیا غزین هلته د هغه سره پروت و چې هغه ویل هغه ورته دا چرته وې دا ما باندې اوس چا خرڅ کو نو هغه ورته په سوی خرڅ کو وی زما په کار دی وی بچ په سوی خرڅ کو ما غمره پیسې راکه واله بس ځه ته بس یاد ساتې او دې څونه پیسې فار اگزامپل هغه ورته ویل چې درې روپۍ کنه په نو مولا علي ول هغه درې روپۍ ورکړې او په کس ته ووی چې دا کم کس تا باندې دا خرڅ کو زما اړکې دا و چې زه واپس راشم زه به له دله درې روپۍ ورکوم خو دی صبر ونه کړو نو دا خپلې حلالې پیسې حرامې کړې مونږ د بې صبرۍ د وجې خپلې حلالې پیسې حرامې کړو مونږ د لالچ د وجې غلط سټیپ سوچت کو غلط لارې اختیار کړو مونږ یې جوړې دا تیزه لاره ده او زه به مالداره شم او مونږ مالداره شو که زموږ نصیب کې هغه پیسې خو هغه حرامي نو یو کالر طرف ته ځو څوک دي موږ سره هلو جی السلام علیکم واہ السلام علیکم جی وعلیکم السلام جناب څوک خبرې کوي د کوم علاقې نه زه د ملتان نه خالد خان خټک خبرې کوم خالد خان خټک جی خټک صاحب سب اویل غواړې پروگرام کې خو زه د ډېر وخت نه خبرې کوم کړتې کوم په سر مې ده زم پروگرام ګورم دا تاسو لکه چې تا ته کتو ولا غمې کوو ها جی او لکه مخې ما نه مخې نه ملتان لا چا کار کړي وتا لا او جی او جی او جی او ما یې سم ټرای وکړ نه سو مطلب ته ډیوټي باندې ها جی ما یې کړي شي چې کال ولاږي ولاږي دو او لکه ډېر ډېر مې رواني الله مو خوشاله دره تاسو دې خوده خوشاله لري سب اویل غواړې بس خدا پروگرام میں کتو ما ایتا سر لگ دیر خبری ہوکو او یہ رقم دے زدی اما دا اٹک ہاں دا اٹک خٹک یا آو اٹک خٹک یا خوشحال خان خٹک زیارت لطل ہے سر دا تا رو سا پوری خو ما خیش خو دیر کڑے خو لگ اکوڑی کی دا گئے دا تسوے آو لگ تلی نیم لا نی تلی آو پی خور تا خو دیر تلی نیم نا دا خوشحال بابا مزار لته یو ظلم نه تله نه هم تله بالکل بالکل او خدای پاک او لکه خیش میتلا چې دې دلې چې لاړ سم مطلب زما وو او د خوشحال بابا باره کې تاسو ته څه پته ده خوشحال بابا بس خو لوی یو شاعر وو بس او لکه چې زمکی مډیری جاگیردار غون ته وو نه جاگیردار خو نو خیر جی جاگیردار خو جدا شي ګنه الکه زمکه مکه ورو کې دی شي وی خدا سي موري دي لیو کنه باچا دا باچا زو ها دا باچا زو جاگیردار نو سیټ نو ها
دا باچا زوی او باچا نی باچا پی جانے کا نا ہاں ہاں باچا چیا دا پورا کام باچائی ہاں باچائی بالکل باچائی اور شاعر خودیر لگا خوشحال بابا تا چی صرف سوک شاعر ہوئی زی خفش ہما ہاں خوشحال بابا خو یو واریر ہو یو فلاسفر ہو یو ڈاکٹر ہو یو خکاری ہو یو مڑا یو بس یو خوشحال بابا یو دا سی انسان ہو چی دا سی انسانان کی دی شی باپا پختنوں کی کپی دا شی لگا خوشحال بابا باندی تاسو تاسو دا خوشحال بابا دا زیتم نیتا لیا را تا خو دیر دا سی آو کہنا دا سی بس امو کو لگا دا سی دیر مطلب چی دا که پختنو اغسر مو دیر محبت تا لکا لکا خوشحال بابا مو دیر غٹ ہو مطلب سڑے تیر شوی دی لکا بزرگم تیر شوی دی یار تاسو اولنی فرصت کی دا سی کارو کے کنا چی پا خوشحال بابا ریسر چکے سید آدم گا دا سی مشر تیر شوی دے خوشحال بابا خوشحال بابا رحمان بابا غنی بابا حمزہ بابا دا سلور زنگ دا پختو دا پختو جبی دا پختو لٹریچر دا پختو دا ادب دا زنگ پلرز دی ستونو ندی بے شک بے شک تاسو او بیا دا آغیو مزار تلار شے دا آغی ویزٹو گے دا دا سٹریٹیجیکلی پا دا سی زی کی دیو دا مزار خخ کردے دے جوڑ کردے دے چی دے بانے دا مغل ہو دا یو بل کام دے دا آغی زنم ناخلم دا آغیو دوڑا پیم نشی پرے ہوتے دے دا مغل سخت دشمن شے ہو بیا آو بلکل بلکل لکا چی وہ خیر منگا خبر پا ادب باندے کولا تاسو تا ٹاپک پتہ تا چیزا پا ادب بانی لگیم چیزوں گا مشہران دا خپل کشہران نا معافی نا غواڑی کاغا استاد وی کاغا پلار وی کاغا تری وی کاغا مشہرور وی کاغا پا دفتر کی باس ہی دیر ریئر کیسز کی دا سی کی گی چی مشہر دا خپل کشہر نا معافی غواڑی اور بیا پا ریسپانس کی آغا دا خواہش لری چی زمان دی معافی غختلیش نمبر دا خوزا خبری کوم تاسو کوئی نمبر دینا خدا جی دا کال ڈراب کو یارا آو ٹھیک تا میرا بانی دیرا میرا بانی خٹک سیب تینکیو جی خٹک سیب کال ملاو کو آو خٹک سیب دیر مزدار پر ٹرانس کی تلے دے آو خٹک سیب دا سوچ کی چی دا ولی ما خوشحال بابا تر اسا سٹڈی نا کو رازی چی اور شو دمیتا آو بیا واپس رازو جی جی ویلکم بیک یو وڑا ہونتا دمم گوا غستا او ٹیم دیر نا وقت ہے یار بالکل دا سی ہم اگان جی کرسے نا سی پریوتو والے ڈبا لگا ستیر خطرناک قسم دا خوب جٹکی را روانی دو تاسو مانا خفنا شای جی زی انسان یا مکانانو لگا انسانان لگا خوب ورشنو آگی بانے بیاستر کی پٹی گی او دا دنیا کم مخلوق لم چې خوب ورشي هغه بیا د کیږي او یا انسانان خو ځان له بیا کافیانی او انرژي ډرینکونه او سلټر پټر یې پیدا کړی دي هغه نور ځناور خو بل ډایرکټ دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جانان تعالی خو زمان زیات خوب درغلې دي ما دا خو نه درغلې ها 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 سنوم دې دې د کم علاقې نه ټلیفون کړې دا اسلام آباد نه خبرې کوم او نوم دې څه دی عبدالرحمن او یې د کوم ځای عبدالرحمن عبدالرحمن د کوم ځای دی د اسلام آباد خو سواتو اسلام آباد کې اوسېږو او سوات کې د کوم ځای نو د ټي وي آواز خو بند کړه کنه عبدالرحمن په اسلام آباد کې اوسېږو ټي وي آواز هم نه بند دی اسلام آباد کې جی 62 کې نہ نہ اسلام آباد کی آخو ماں تو پتہ ہو لگے پر کلی کی رقم زے سوات کی رقم زے خود ٹی وی آواز بند کرے کبل ہو دا کبل نو دے کبل کی سخ خاص شیرے چی تخ پل خلقو تا ہوئے ماں تا وہ پتہ عظیم چی خلقو تا پتہ ہو لگی دا کبل خلق دیر خکولی دی خلق خوب در طول سواد خکولی خلق دی منا صرف قبل نده نور علتا که صدی خاص خاص علتا لوجه
دا زما دا رور دے هغه تاسو ډیر غټ فین دے هغه سره خبرې وکړي دا ورکو نو دے بل فین لمې فون ورکو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه چلنے زما فین صاحب تاسو سنوم دے زمانو عمر دی عمر صاحب تاسو کار کې وکالت کے کڑتو جوڑے گے وکیل با جوڑی ہو کنا یار ہاں دارا تو ہے چی قبل تا قبل ولی ہوئی او داغا صد اکستا دا کلی سے دیر مشہور دی زمونگا دوے ڈانس دیر مشہور دی یار سشے ڈانس پوئی نشوم آواز دی دیر رو دی آدھا رور آواز دی تکڑا استا تکڑا نا دی تسنگا وکیل جوڑے گیا پکار دا تا خدا سے تاریخ پہ تاریخ والا وکیل شے ډیره زیاته بخښنه غواړو او د پروګرام ټیم هم په ختمېدو دی تلو تلو کې به زه صرف یو دوه خبرې وکړم. اوله خبره دا ده چې د خدای ته رسېدو لاره چې ده که نه ټیک د عبادات د چا ضروري دی عبادات بیسیکلی د عبادات نی منځ او داس حج روزه دا شیزونه چې دي که نه داغ عبادت دی چې دا ستا مایند او باډي فریش کوي ٹھیک دا خو د خدای ته د رسېدو لاره جدا ده. خدای ته به رسې د بل انسان په زړه باندې د بل انسان په دوا باندې د بل ستا هیومینټي ستا انسانیت به تا خدای ته رسوي چې ته د بل انسان سره څنګه بل انسان سره ستا تعلق څنګه دی تا هغه له څونه عزت ورکې د هغه څونه ریسپیکټ ورکې د هغه څومره خیال ساتې دا معاملات به تا خدای ته رسوي کم دا معاملات ہوئی دا ڈے ٹو ڈے لائف ہر اور رستا خلق سرا چکم معاملات تھی نو شورو کی کہ معاملات دا کم زینا دا خپل کور نا کور کی پلاری موری روری زوی لوری دا دا کور یو نارمل فارمولا دا جا پا کی ترو نمرو نا خواد یا خواد بیا نور دا غشی خو بیسک چکم فارمولا غدا دا اس یو پلار دے چا خپل زوی سره په ادب مظاهره نه کړي د هغه نه سوري نه کړي هغه ته تھینکس نه کوي هغه زوی به دا نه زده کړي د خپل پلار نه هغه په معاشره کې دا نه اپلای کوي اوورآل معاشره چرته روانه ده دوزخ ته. زه نه غواړم چې تاسو دوزخیان شئ زه غواړم چې سره زما ټول جنتیان شو. نو جنت ته به څنګه ځو په ښه اخلاقو په معافی په درگذر په روغ نیتی په بنیتی حسد بغض کینه کنده کنستل زړه کې خیرې ساتل د بل په خوشحالۍ باندې زړه باندې پولې ودرول نجات به غواړم د خپل ځان ډېر خیال ساتئ او چې د ځان خیال ساتل غواړئ د نورو خیال ساتئ هغوی به ستاسو خیال ساتي دی خیال خیال سره مینه خورېږي زموږ پیغام مینه او سدابار تا ته ما 200 ځل ویلي چې ټایم پوره وي نو ما ته اشاره مه کوه ته په بیک ګراؤنډ کې گانه آن ساته زه به په کې منځ کې راځم که نه یار مونږ دونه فټ خبرې شروع کړي ته راته وی چې واورې دا ډېره مزداره سندره